زمان زنانا ټول ارسه په کوټه پراته دي ما ورته ویلې چې دلته کې د باري خلک زه وته سوال کوم مينت کوم چې د بهر خلک ته دلته تماشګر مونږ نه پریشان کړي مونږ چې کوم راسن نشي زمونږ د ماشومان بیګا ناره تیر کړي زه دې رونو ساره ناره تیر کړي چې د باري خلک راشي دلته کې کینی مونږ سترګې سرمیږي مونږ یاره ملمانی خو دې ته غلطه پیدا واغښته نو د ماشومان مونږ ته نار نور پاتې کیږي د تماشګر دی خدای خاطر کې بند شي او مونږ د خلکو ته دا پیل کو چې کوم سړی وځي د خیر زکه دا کوم دغه خلکو ته دی روړي چې پلاس پلاس ورور وسی زه د دې مرګري چې کومه اپیل دی دا اپیل دا کوي چې دلته د خلک روړي زکات په دې روډ باندې خلکو له ورکړي دا روډ باندې کم خلک چې ولاړ هغه تماشګيري هغه د دې کورونو خلک دي هغه کورونو والا په کوټو باندې ناست یې د کوټونو نه راکوزیږي ځکه چې د هغوی په کورونو کې دوه نه اوبه ولاړې دي هغوی په کورونو کې ناست دي دا ماشومانو مقل ته نار نهور په کورونو کې ناست دي نو هغه خلکو ته م زولای نیسم چې کوم خلک دلته تماشای لري راځي او دلته د دې غریبانو حق خوري نو د الله او د دې زولای خاطر وکړي چې د دې غریبانو د حق مخورای د دې غریبانو د حق مخورای د دې غریبانو د خپل حق پرې دی چې د دې غریبانو له څوک د حق وروړي ته تاسو وخورای نو دا ظلم او زیاتی م کوي ځکه چې یو طرف یې د الله طرف یې د عذاب دی او یو طرف یې تاسو راشي او دلته د هغوی نه هغه حق وخورای چې کوم خلک ولې وروړي کوم خلکو سره مرسته او تعاون کوي هغه تاسو راشي هغه ته وخورای راشه پخپل ملل گے کی او باچا غلدی سڑے کننو پرکڑون اکڑا دغ پور تکولو یو یو بران وجنی لالا بند سڑے یو یو بران وجنی او پا دنیا مناسی گئی خلقا دنیا فانی تا ارمانی تی خلق زینا
دنیا فانی درمانی دی خلق زینا بستے پدغا سے بئی پریک تو دنیا دہجرے سڑی پکا دے